دا ورو سوال کړی دی او دې سوال زمنګ په مخ کې هر کال وې چې کم سره په مخ مسافری نو آی دې په مخ د سفر په دي رخصتونو عمل کولې شي لکه وسړې دې هغه میشه ټریل چلی یا په دریاب کې کشتی چلی خو مقصدی خبره ده چې هر وخت په سفر کې دی نو دا رخصتونه د سفر د دې لپاره هم دي او د دې لپاره هم دي د دې لپاره هم دي چې سو پورې دې په سفرې تر دې چې په ځی ته نه رسیدل ځکه چې شریعت کې چې کوم نصوص راغلي دی په کې رخصتونه به نشوي ځنه هغه څه دي هغه عام دي په کې دا خبره نشتی چې دا د هغه مسافر د پاره دي چې هغه څه وخت پورې مسافري دا په کې نشتی قران کې الله فمن کان منکم مریضا او علی سفر تاسو کې څوک په سفري اوس کې په مخه په سفري او که څه وخت پورې په سفري خو په دې رخصتونو باندې عمل کولای شي رخصتونه د سفر لکه ډیر دي دا روزه نه نیوه یا په موضوع جوراب باندې درې ورځې درې شپې مسح کول مونځ قصر کول لنډول او دو مونځونه جمع کول او دا قسم رخصتونه په دې باندې عمل کیدی شي والله اعلم.